بسم الله الرحمن الرحيم وګو ملګرو ډېرې خوږې خوږې خبرې کوي خو زه د ډاکټر صاحب دی اخیری او دو خبرو سره ملګری کېږم. هغه په وړاندې وړم چې دلته دا مثالونه ورته شو چې مغل دی او پنجاب دی او انګریز دی او فلانې دی. زموږ د اشخاصو یا د افرادو سره اختلاف نه دی. دی چې کومه نظریه او کوم فکر روړیو په دې وطن کې لاګو کوي که نه، نو دا د دې لپاره کوي چې زموږ نظریو زموږ فکر او زموږ په جنګلو زموږ حیثیت دلته ختم شي او موږ دلته کې په حیثیت پښتون پاتې نه شو. به حیثیت انسان مقابله، به حیثیت مسلمان مقابله، خو به حیثیت پښتون مقابله. نو د دې هر څه په شا باندې دغه یو راز پروت دی چې کوم دی ویلې چې دغه یو مایند سیټ یا یو ذهنیت پروت دی چې پښتون دې ته قبول نه دی. مطلب خبره در اوسم چې دا شاته چې کومه خبره لیکلې ده چې دا نړیوال قانون مونږ ته راکوي، اقوام متحده مونږ ته راکوي، نفسیات مونږ ته راکوي، د پاکستان آئین مونږ ته راکوي، خو بیا هم په دې وطن کې د موجوده وخت یرغمال خلقو دلالان، یعنی د انګریزانو د پنجابیانو د فارسیانو دلالان نه غواړي چې هغوی په دې وطن کې دا ژبه او دا قوم پاتې شي. او دی څنګه چې نورالمین صاحب دلته یو ټکی وي چې د دې اصلیت نور په دې ځمکه باندې پاتې نه شي. ګورئ د بې ناموسۍ هم یو حد وي که نه، چې ته په خپل میزایل باندې غوري نوم ږدې، ابدالي نوم پرېږدې، چې تا کې دومره غیرت دی نو په دې چېرته چودري میزایل نوم کېده، په دې چېرته ویش میزایل نوم کېده، په دې چېرته سودر میزایل نوم کېده. نو موږ به ومنو چې هغه واقعي خبر ده. دې وطن کې زموږ ته کردار نشته. موږ یو پاتې او بېکار قوم یو. نو موږ به ومنو چې واقعي خبره ته یو ډېر نر حیثیت لري، یو نر مقام لري، ستا هر څه موږ منو. نو زموږ په نوم باندې فخر کې د پاکستان قومي جامه د کمیز پر توک جوړه کړې. زموږ په جامه باندې فخر کې، زموږ په تاریخ باندې فخر کې. خو د دې قوم بنیادي حقوقو ته دې داسې بډې راکړي دي چې والله بالله چې په تاریخ کې که موږ باندې کومو خلکو حملې کړي دي نو هغې موږ وجلی یو، خو هغې موږ به حیثیت نفوس، به حیثیت سړی موږ وجلی، خو به حیثیت قوم کلم زموږ د وجلو کوشش نه دی کړی. خو کومه پالیسي چې په دې وطن کې روانه ده، دا موږ به حیثیت قوم د وجلو کوشش روان دی. دا خبره صرف دا نه ده چې موږ ته په دې پردۍ ژبه کې زده کړه نه کړی کېږي، موږ نه صرف ژبه اغستې کېږي، موږ نه ژبه نه اغستې کېږي. دغه نورالمین صاحب ته یو ټکی وایي چې زموږ د اصلیت د ختمولو کوشش روان دی. او زموږ اصلیت ولې؟ زموږ اصلیت ځکه چې که دا زمری تا زمری پرې نه ښودو، د ده نه دې د زمری خوی خصلت ختم کړو، ده نه دې پیشو یا سپی جوړ کړو، دا بیا زمری پاتې نه شو، دا بیا سپی او پیشو پاتې شوه. د کلو به دې پښتون سره روانه کړې ده چې د پښتون اصلیت ختمولو پسې راخیستې ده. او موږ په هر صورت باندې د خپل وطن نه، د خپلې خاورې نه، د خپل ځان نه پردي کول غواړي. دا صرف د ژبې خبره نه ده روانه، خو دا ژبه خو نننی سیمینار په دې موضوع دی، ځکه موږ په ژبه باندې خبره کوو. زمونږ د شناختی کارډ مسله ستاسو د ټولو وړاندې ده چې موږ په خپل وطن کې روره پردي یو. که د ده خوښه وي په ماته به شناختی کارډ راکوي، که د ده خوښه نه زه د دې وطن سړی نه یم. پنجابي ته، هندي ته، فارسي ته دلته شناختی کارډ ملاویږي. والله که دې څوک تپوس کوي چې ته څوک ورته د کوم ځای نه راغلی، ستا قام څه دی، ستا قبیله څه ده، خو پښتون نه به 200 تپوسونه کېږي. که څوک پته وایي چې مومند یم نه ورکوي، که څوک پته وایي چې شینوار یم نه ورکوي، که څوک پته وایي چې افریدی یم نه ورکوي. هلکه ولې پاکستان پرون جوړ شو، افغانستان د دنه زموږ د مخکې جوړ شوی دی، موږ د زرګونو کالو په دې خاوره باندې پراته یو. نو که موږ اوس هم په دې تمه ناست یو چې موږ به سیمینارونه کوو، موږ به غونډې کوو، موږ به خبرې کوو، او په دې باندې موږ خپل مقام واخلو، والله بالله کې ته نه واخلو. دې لپاره داسې کوشش پکار دی چې دا پارلیمان کومې ته چې دې پارلیمان وایي، کوم چې د دې قانون ساز اسمبلی وایي، دا پارلیمان نه دی، دا یو زندان دی چې زموږ د قوم ذهنونه پکې بند شوي دي، زموږ د قوم اساسې پکې بند دي، زموږ د قوم اصلیت پکې بند دی. او هغه دې یرغمال کړی دی. اوس وخت دا دی چې موږ روچت شو، او که اوس موږ شو چې دې پارلیمان ته موږ تالې واچو، او ورته ووایو چې په دې پارلیمان کې زما د پښتون د حقوقو خبره کېږي، خو دا پارلیمان منم که نه وي، والله بالله کې منم. زما په دفتر کې به یو پنجابی ناست وي، یو پښتون به ناست وي، او هغه به ماته وایي، هغه به ماته وایي چې تاسو شناختی کارډ نه درکوم، د دې ګریوانه به دې ونه زموږ کورسیانه به نه درکړم، چې تاسو دې ته ماته نه راکې، چې نه راکې ماته شناختی کارډ سنبال سره شناختی کارډ، ماته ستاسو شناختی کارډ نه دی پکار، زه خپله پېژنګلو لرم.
ما د پاره دا خبر اړي چې په پښتو ژبه کې مو د پښتون ما ته بل به څنګه نه ده پکا افسوس خبر خاطر واسطه خبرين متدرعين.